دا زه سهار ته پورې ما ورونه ټول لوار کړم چې اتفاق باندې سره راو لس خالي تیرونه یې پکې عالم نه ویم چې فور راکړه فور راکړه راو په سر څوک چا هیل کم دی ولا غراش دنیا دا وتر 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 دنیا ما پلاونه پر ا دی سلمان تو روخه جاب یک سالور کسې څه زدي شاته نو بسن غي نو یارا دا به شای نو سره خو په نو وای نه وای اره وره ډیر ختم ولګېده نو اصلې نه اپلا ریوایو ورکړه سلمانه مه ورځه الې نور هم راغله مالا غو یو کل راکر او ما غاو کنا اما ارتویش تبا یو اتش امر کا در ما خط تک ما در کل رو تبا نگا مدلی مالا تر راک پا ماما زون دارو تا او فرائے ابل روان دیکھا ابل روان کل شو ډیر خیر دې ته یې اس نه نه سیک زیر دا کوم ورته زیر دا رزا کوم صحیح زیر دا کوم راوډه ګوډه راکړه راځه واغله راوډه سم نه کړه راځه نو کاس کوم ورکړه ها دا به اوس نه مونږ سره بس مې چې له مونږ راځي تا دا ګول ګیم دې کچري ګیم دی ریوایو ورکی پوش پنه کړو پوش هم پنه نا قران چې ومه سلمان په پوزیشن باندې پوزیشن باندې نه غا بچي اوس هغه سو ماشوم نه دی ما ده اندلې استاین شو سم وا ها د تاسو روسا مو خې بيشته نه هغه فينا نه هغه بيشته علي دې ما قران ته شامه کې دی راته چې جيب شاته راپټ شو وکړم اوس مو وګورم سلمان څو روس ته
زار ریوایبر کوم اورا در تدی و درغی چم نشته کینه دا سله سلمان بوست هوا بوست هوا بوست هوا بوست هوا نزی گاره بوست پوای نزی اس مار دشمنان پلا و روانه تر نزی گاری نگویت اومه و کسانو لواره دوست شو بیار خدا آپرتی خا چه نه گاری نیمان زه چرت بل زیر لارش زه باز سعی دارم نارمال لارش هستم من نارمالی چی هم میکنم نه نه دیگه نه دیگه تو آب پرسه زه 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 دیر خ دیر خ باز سهادا پوره خورا اورس خورا گا ولی کنم سلمان اون خامه میاد تا زمانا پاتا اوزه زمانا ما بدگی نداد سه مانا دا سنگا چل دیم کیارا نو شو تیز دای نای موی مانو وای ویرانا کر مانا یو کل خیرا کر سنگا یار کر بس ارکی خواه دریس وال بس بیار کئی نیم تا گاڑا جیرا تختو مانا ما تختو مانا دکا حل دا کسان دی نکو ایو دا ویشت سلمان آلتا چو आओ मार्क द लोकेशन आओ हम विश्त आओ ले बेगारी वाइफ और करे ना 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 मारा बम बेरा लड़ा कर से मुंह तेरा लड़ा कर ब्रोकन वॉल सरा दे ब्रोकन वॉल सरा दे Mark the location. Broken wall, sir. I did attack that. Broken wall, sir. I did. I did that. Oh, ho, Juneda. Oh, why? Broken wall, sir. Ah, wow, Juneda. But I see, but I thought you did any other. Ah, the pure wish. Some you wish. I think that's so cool. Manasa no kutas. Now, Marasawa.